زده کوونکو سلامونه. دا دی نن زموږ دویم درس دی، بلکل د صفر څخه مو شروع کړی. پرون مو تاسو ته دا وویل چې د انګلیسي د الفبا توري په دوو برخو باندې ویشل سوی. لومړی چې دی هغه according to the sound د آواز او یا هم د غږ له مخې دی، او دویم چې دی according to the form د شکل له مخې دی. according to the sound یا هم د آواز له مخې په دریو برخو باندې ویشل سوی و چې لومړی ته یې موږ وایو vowel letters چې هغه A, E, I, O او U دی. دویم ته یې موږ وایو د رانوز زده کوونکو semi vowel letters نیمه غږ لرونکي توري چې هغه W او Y دی. دریم ته یې موږ وایو د رانوز زده کوونکو consonant letters یا هم بې غږه توري چې هغه B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y او Z. بل د رانوز زده کوونکو د انګلیسي د الفبا توري د شکل له مخې په دوو برخو ویشل سوي چې یو ته موږ وایو capital letters غږ توري او بل ته موږ وایو small letters واړه توري. د رانوز زده کوونکو نن راځو د انګلیسي د الفبا د تورو آوازونه په پښتو کې زده کوو. دا زده کوو چې کم توری په کم وخت کې سایلنټ یا هم بې آوازه وي. د رانوز زده کوونکو کم توری په کم وخت کې چې دی خپل آواز تبدیلوي او کم توری چې دی کم آواز ورکوي. لومړی راځو د رانوز زده کوونکو د A د توري څخه آغاز کوو یا هم شروع کوو. A چې دی د رانوز زده کوونکو خپله د الف غږ ورکوي. د څه شي غږ ورکوي د رانوز زده کوونکو؟ د الف غږ ورکوي. لکه کار، لکه what؟ کار. کار مانا موټر. دویم د رانوز زده کوونکو موږ د بي توری لرو. د بي توری د رانوز زده کوونکو په پښتو او دري کې چې دی د بي غږ ورکوي. لکه د رانوز زده کوونکو بابا، بابا. قدرمنو زده کوونکو که چیرې د بي توری د ام د توري څخه وروسته راشي، په دې حالت کې چې دی د بي توری نه تلفظ کیږي. که چیرې د رانوز زده کوونکو د بي توری د ام د توري څخه په یوه کلمه کې وروسته راسي، نو په دې حالت کې موږ بي نه تلفظ کوو. لکه د رانوز زده کوونکو بام. لکه څه شی؟ بام. دلته په دغه حالات کې چې دی د رانوز زده کوونکو دا بي موږ تلفظ کوو نه، موږ دا شان نه وایو چې بامب، موږ وایو بام. د رانوز زده کوونکو دریم توری چې موږ لرو هغه دی د سی توری. د سی توری چې دی د رانوز زده کوونکو معمولا د کاف آواز یا هم غږ ورکوي د رانوز زده کوونکو. لکه کار موټر. ورپسې د رانوز زده کوونکو که چیرې CI، CY او یا هم CE راسي، په دغه حالات کې چې دی د سی توری د رانوز زده کوونکو د سین آواز ورکوي، د کاف آواز نه ورکوي. د څه شي آواز ورکوي د رانوز زده کوونکو؟ د سین آواز ورکوي. لکه د رانوز زده کوونکو سنټر مرکز. لکه د رانوز زده کوونکو بایسیکل او لکه د رانوز زده کوونکو CI چې لرو د رانوز زده کوونکو سرکل دایره. د لومړۍ تختې دغه درس دوباره تاسو ته تکراروم. قدرمنو زده کوونکو A د رانوز زده کوونکو د الف غږ ورکوي لکه کار موټر. B چې دی د رانوز زده کوونکو د بي غږ ورکوي لکه بابا. که چیرې د رانوز زده کوونکو ام او بي راسي، په دې حالت کې چې دی بي نه تلفظ کیږي. سی چې دی د رانوز زده کوونکو د کاف غږ ورکوي لکه کار موټر. که چیرې CI، CY او CE راسي، بیا په دې حالت کې سی چې دی هغه سین تلفظ کیږي. لکه سنټر مرکز، لکه بایسیکل، لکه سرکل دایره. ورپسې راځو د رانوز زده کوونکو د ای توری.
قدرمنو زده کوونکو د ای توری چې دی لکه په قرآن کریم کې چې موږ زبر و زیر و پیش لرو دا هم چې دی درنو زده کوونکو د زیر آواز ورکوي د څه شي آواز ورکوي لکه درنو زده کوونکو د زیر آواز ورکوي دا لکه ټین درنو زده کوونکو ټین کې وګورئ درنو زده کوونکو ټین معنا لاس دغلته داسې یو آواز ورکوي درنو زده کوونکو ورپسې لرو درنو زده کوونکو د اف توری اف چې دی درنو زده کوونکو د فی آواز ورکوي د څه شي آواز ورکوي د فی لکه فادر پلار فادر جی چې دی درنو زده کوونکو معمولا د ګاف غږ ورکوي د څه شي غږ ورکوي د ګاف لکه درنو زده کوونکو ګارډن درنو زده کوونکو معنا باغ په یاد ولرئ درنو زده کوونکو که چیرې جی ای راشي جی آی راشي او جی وای راشي درنو زده کوونکو په دې حالت کې چې دی جی د ګاف غږ نه ورکوي بلکې د جیم غږ ورکوي درنو زده کوونکو لکه جی ای کې درنو زده کوونکو جنرال معنا عمومي لکه درنو زده کوونکو جینجر او لکه درنو زده کوونکو جی دا زموږ د نن ورځې د ګرامر درس today I would like to talk about how to say today I would like to talk about ways of saying hello in English language because I want you guys to speak قدرمنو زده کوونکو زه غواړم ستاسې زده کوونکي خبرې وکوئ درنو زده کوونکو د هغې په خاطر څو طریقې تاسو ته ښودم چې تاسې وشئ کولی هلو ووایئ او تاسې وشئ کولی ګډ بای ووایئ خو سلام و خدای پامان څنګه په انګلیسي کې ویل کیږي